اوسې خوند کو چې موکې ته ورشي او بونډریوالو ګوري نو وای بچ شپه په شپه پیریانو دیوانو کار کړی دی. ملک صاحب اگه اردو کی چاہ ڈیر خویلی دی چلاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے ہیں. اللہ بخبر شی کہ تالو جب الور شی. بس گئی یار بس گئی دا ڈیر خندام نوی خو مڑا ملک سے بخمبے نکے تا مونگ سے دپا رہیو تا تا دے سوک برو گوری نو دا ستر کے بتیو باس او لاس کے بے ورطا کی دو یرشم روزیہ زپا نور سے ریگم. خیر خودے نور دا سے سم مسئلہ دا ملک یار غکوا یار شمرو زیا دو غمونہ میں پکور کی موجود دی اور آتا خکاری دا سی چی درہم غم را روان دی. ملک یار لون خدا اللہ تعالی رحمت دے خودے خودے کوا یا دا سا آوتے باوتے میں آو کنا ملک سیب مولوی سیب پا ممبر وی نا چی لون رحمت اوزوی نعمت وی نو کم دے نعمت. ملک صاحب لگا تو چڑے لانے سا واخلا لگ صبر ہوگا اوے چاپا اردو کے سمر خویلی دی چے صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے. نو بیازا دا صبر دا پھل دی رو وڑا چی وی خرو چی اگورو چی میٹھا ہوتا ہے کہ کڑوا. یا اللہ تا پا ما مربان شی یا اللہ تا زمان جولید خوش حالوں نو ڈکا کی یا اللہ تا ہر سکول شی یا اللہ تا زمان کور بات ساتی تا رحمانی تا رحیمی تا کریم یا اللہ تا کریم یا اللہ یا اللہ زمان پتا بانے پوخی باندے یا اللہ زمان جولائی با زمان جولائی با تدہ خوش آلو نڈکے یا اللہ یا اللہ صرف تا منم تا منم رسول منم کتاب منم بلے سکھ مشتے یا اللہ بلے سکھ مشتے یا اللہ. مرجانی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مرجانی مونگا چھے کلم سکول نراشنو تاسو جارے چرے مو پا خنداؤ نلی دے ولی دا جی رات تبیا سویلی دی نوچے اگوری دخاندم. بس بس مور جانی مونگ ننو نشی پٹولی آو کنا مور جانی پا مونس کی بری اس دادوا کری کنچی یا اللہ مال زوی راکی یا اللہ مال زوی راکی یا اللہ مال زوی راکی تانا خوز غو گونا راک آگم خا اپا سکول کی رانا ڈھی چرانی مو گونا تاوی او دل ترانا تا سم غو گونا تاوی. مور جانی دا جی کور دے آو کور دے اوے پکڑ کئی کی دیتا گوری نگوری دیتا زی زی تاسو کپڑی بدلی کئی زد للا روڑای روڑم خواه شا بین رانو. یا لکا دالتا اتا تمی چی کم کار پاوالا کڑی وادیو کو کنا وای یارا دا شم روزی نمبر خو بنده یار پتہ نشتا چی پا دبانی سوشی دا شپی نمبر بندی بیاو دکی گی. یا خدایا نو نمبر والی بندی سو ضروری خبر ہے بایی دا چادر سرا خوزا بس ٹک شو تا دا کچرو کار رخلاص کنو سبابا که خیلی بیزاو شب نوزی در شو خوا آو یاد سرا گوری ٹک شو دا اللہ پا من. ملک سیب دا واخلی اس دی سیوے ڈاکٹرے ابھی رضی لگی دی
احتیاط کوا، باقی هر څه په خپل ځای سم دی، خو د وینې کمې دی لږ. وس ساده ښځې، نو خوره څکه که نه؟ فروټ خوره، پی څکه، داسې نور د طاقت شیزونه خوره، په دې کور کې د څه کمې دی؟ اوې زه خو یم چې هغه مور دې راوغواړه چې څه خدمت دې وکړي. دا راته ووایه چې ډاکټرې څه دوایي درکړې ده او که نه؟ او ملک صاحب، د طاقت ګولۍ راکړې دي، هغه خورم. یاره خو صرف د کلشیم په دې ګولو باندې هېڅ نه کېږي، چې څه خوراک ورسره کې نو علي به تکړې، او چې ته تکړې نو څه د خوشحالۍ خبر به راله راکړي. ملک صاحب، زه خو خپل کوشش کوم، خو هېڅ مې زړه ته نه کېږي، تیریږي مې نه، الټۍ راځي. ګوره ښځې، چې ته پسې روغې که نه، نو راتلونکی ماشوم به دې هم روغ وي، او هغه هم زوی. ګوره ته ولې نه پوهېږي، د جایداد وارث مې نشته، او عمر دی چې تیریږي لګیا دی. ملک صاحب، زه خو په خپله الله ته ډېرې زارۍ کوم، ډېر سوالونه کوم، چې یا الله چولۍ مې د خوشحالو ډکه کې، یو ښکلې پاینده زوی راکړي. ډکه شه، اوس دې د نوابانو خبره وکړه، اوس دې د نوابانو خبره وکړه. وای هم زوی به راوړې ښه زوی، او که بیزوګۍ دې راوړه نو ما هغه ځای کې ولې په مرۍ غلی شوه، خلکو ته به وایو مړه پیدا شوه. هیبت خانه، دعا کوه چې دې ځل الله پاک ملک صاحب له یو ښایسته زوی ورکړي، چې د زړه مراد یې پوره شي. ګورو چې بیبي څه سوال جواب کوي. وای خدایا، څه شي پوڼې دي، زرې زرې یې کړمه، او زومانو ته دا کمې ښه کېدل شته، خو چې مې وویني نو دانه مخ په راته راوپړسئ. ګل پاڼې بیبي په خیر رالې، راځه خوشحاله شي لورې. وای سمه ستړی شومه. بیبي تا ته خو زموږ د کور د دې پوړو پته ده که نه، نو بیا ځان سره دا پنډو کیسه لګرځې. یا لورې، دا زیړ مخ دې نیولې دی، نو په دې کې مې تا له سوچه غوړي راوړي دي، پسه چې چوري دلو کوم چې وی خورې. بیبي هېڅ مې زړه ته نه کېږي. تا راته ووایه ملک صاحب څه شو؟ جرې کتلی دی خره چې نشته، ما خو چې ووینې نو په سترګو یې تیارې شي. نه بیبي، نن سهار یې خو پخپله ووي، بی نیاز خان ولېږوي چې مور دې راولي، ځکه خو مې درپسې نیاز خان در ولېږه. زه خره چې زما فکر یې په زړه کې راغی. وای مورې، هغه دې ملک صاحب راغی. ولې کړو څه چل شو؟ یزو یا د خوشحالۍ خبره ده، دا نا جوړه ده چې هسپتال ته بوزو. ورشه گاډی تیار کړه. زرک ټیک ده ملک صاحب، راځه پاسه ګوره. راځه پاسه. هبت خانه ما بچی پاسه. راځه راځه تاسو پلی.
کیږي. راضی جی بی بی تاسو کې نه راضا لوی راضا راضا بچی راضا راضا کمال راضا ملک صاحب تاسو کې نه یا خدایا پاکا داسې دا ور لړبای دا ور لماتای داسې بے صبر واړې یا در لما یا سوګي اور صبر ور کیشته ده نا دا سوتی وای دا خو می شاندانه بچی دا مو خو دې کور کې نشته ده راځه بچی ما کار کینې ولی خیر خو دې کنه خو دا ټیم زمونږه انتظار کوي خیر دې بچی در اسپتال پور مور دی تلی دا ورسر دا جی او بی بین تلی دا اړو ته پوسه ونکو چې هغه موري پکم حال دا پکم حال لدا
ټول اسپیټال یې بم خراب وای ته دا خلک بس وای ارسد الله په فضل باندې کلیئر شو مورم ټیک تا هو ماشوم باقی تاسو خپل صاحب ته په فضل باندې کلیئر کې ټیک شو میډم ډاکټر سیوی زوس په دې ډوډر پریشر هغه بالکل دی خوشاله شه دې نیاز خان رورا اللہ سے پکی خیر واچی ملک سیب خود دلونو پا پیدا کیا دو دیر زیاد خفا کیے او کنا حالتا چه خبر شو نو طول اسپتال پا سر را خسته ہو توبه توبه اند اللہ پا کارونه کسو گوتی ندی و حل پا کار بلکل سچ آغا اللہ تا منظوری آغا کیگی سم دم می دیتا اویلی چه شاتود بابا زیارت لالشا لالشا خو زمان کلا منلا اوز پیدا جینه پا زیاد لگ پیدا شیو خو دا ام داس خدا یا اللہ تا پا ملک سیب خپل کرمو کی خدایا یا اللہ تا والا نیکمل صالح زوی ورکی یا اللہ دا ارمان دا ملک سیب تا پورا کی آمین زاہی بدخانہ اجریت ازا جانی ککې بنن ما سره ود کیږي نلورې دا لا ډیره ماشومه ده دا به دې مورجانې سره ود کیږي نو مورجانې خو به مون سره ود کیږي او دا جی د ککې په چغو مانی تنګیږي غلی شه زمان یا که دا جی دې خبر شه کنه سرمن به دې وباسي نو مورجانې تاسو خو مونږ ته ویلو کنه چې رور یا خورشی نو مونږ سره به ود کیږي ویلی میو لوري خو اس لگ شانتی چپشی ما سر خوگی دیر چپشی جنکو تا مورم پسر در دی یلو ری تراشا مور لده لک پسر زورو کا او شاندانی یلو ری تا بکا که والی چیز دا خلی پا خلی بندو بستو کم تاسو لا والا او قبلی بسر کوا او ززم چی دا خلی پا خلی بندو بستو کم کر خوال پتکا گرمه کداسی بینو کم زی یا لکه دودی لاس کې دې زور نشته سم زور کوه مړه خیر خو دې که ملک صاحب موډ مو ډېر خراب دی ملک صاحب کور ته مې راوسته تاسو به کور ته ځئ او که نه دلته دلته د روټۍ بندوبس وکم نظم کور ته نظم نو بیا حکم کوي ملک صاحب یاره بس دې بازار نه څه زهر روړه چې د خېټې دا تنور پې باندې مړ کړم زه ورځه ملک صاحب کب به خورئ او که نه کړۍ دله جوړه کړم ورشه چې څه دې راوړل څه دې خوښې راوړل بس ملک صاحب دا دی لاړم اے دوتی دا لاسونه دی مات دی کسا چل دی سمزور ولی نکی تا دا طول غصه گوری پا تاو باسا نوس خدی مانا زخو اے پاشا من پسی تاس پسی گل پانی دن رو و مارو از دا
ملک صاحب لکھو پکار بھی جن سر کری دینا سب لکھو راغلی بھی کنا یا موری دخبل خواہ خواہن دے ما خود چی در ڈریور پراس پانے کپڑے لے گلی نوارتا مثال جابو کو ماوی چی در بریخنا ایتوار پراس بانے سر کلے دے خوران گے خود سے سوکم ہاں حجری تور پسی پخپل ورشم سا زبو پسی حجری تلالشم خود آگا خویور وزن دا آخر ترکمی زبا دا نخپل کورتا نزم یا موری اسی نچی نور بدو گنی زبو خواون با پسی ہو لیگم آو دا خبر دخوا کلا دا زو تحان کا کا خبر باد غرزی نا دیر خدا روز لالم دا زبو کرا شاندانی یہ شاندانی یہ دا دا برخنا والی جاڑی ہاں رائے والا دا با ہوگی شوی بھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامہ دا اللہ چی مہربان دے اور رحم کون کے دے الحمد للہ رب العالمین طول تعریفنا دا اللہ دا پار دی رب العالمین رب العالمین چی رب دے دا طول عالم رب دے دا طول عالم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مہربان دے اور رحم کون کی دے مہربان دے رحم کون کی دے مالک یوم الدین مالک یوم الدین مالک دے دا روز دا قیامت مالک دے دا روز دا قیامت ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین مستا عبادت کو مستا عبادت او مستان مدد غواړو مستان مدد غواړو اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم او خایا مونږ ته غسید لارا او خایا مونږ ته غسید لارا صراط الذين صراط الذين دا خلق لارا انعمت علیہم انعمت علیہم کتاب انعام کڑے دے کتاب انعام کڑے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اللہ اے اللہ رب العالمین اخبل رات بکر دادی بی بی ما خام شو خوب ملک صاحب نن عمران لے خدای خبر چی زوتا خان کاکا با تا سوال جاب کڑی ویو کنا لوری زوتا خان باور تا خاما خا خبر کڑی خو سو وے ما چی پا دی خبر دا سڑی سوک پوئی کی لورا خدا ہر چا کرا پیدا کی خدا دی مطلب دا خونی چی خلق پل بال بچ پا بیابان پری دی بی بی رو آیا اس پر آبا نکلے خبر شی اس تو آیا بی بی دیکھی دا خز اسا کسر دے ہو دا خود خدای ورکڑ دا چی خدای سا مکرر کڑی بی آغا انسان لور کئی اس دا خز دا بس خبر دا بی بی لوری صبر صبر تا صبر نا بغیر بلا لار نشتا او ہمیشہ دا صبر میوہ خو گئی خوش آباس خان پا دی خبر سوک پوئی کی خیر دے کلی ملک تے حجری جمعات تے زیرازی دخل کو فیصلے کئی دہاکی نہاکی فیصلے کئی ہو دخپل کو فیصلے نشکولے بے بے مونگے دا سلا چارہ پا دے کور کے بند کڑی ہو
هاي هاي لوري زو خوبم چ اجري تو پسلور شبو د ديگري وانه رون سم او لکتا پوستو کم تچ د چانه پیداوي نو اغه خوب د چالو ر وکنا کدا لونا ني ودا لکال بدا کم زنا رازي او چ بیا دغه لور مورشي مستاسو نه سړي جوړ کی سړي او چې دا چالوړ درته واده کی نو بیا ستاسو نه خاوندان جوړ کی او چې کله خاوندان د نه جوړ کی نو بیا د لورو په پیدایش باندې خفه کیږي ولی اخر ولی داچی شرمنه داچی را داچی په خیر علی خوشې بيزو کان تاسو خپل کمرې ته ځئ زه دلته کپړې راوړم چې بدلې کړئ بیبی علي شابه دا مال راکا دا ملک سیب لالګه روټۍ تیار کړه ډېره ښه ده بسم الله ملک صاحب وګورئ برېښنا بالکل ده شاندانه په شان ده وګورئ